د وزیر اعظم عمران خان او آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوا سره ملاقات د ملاقات دوران د ملک په مجموعی صورتحال د خیالونو تبادله د آئی ایس پی آر وینا ملاقات پر مهال ڈی جی آئی سائیڈ لیفٹنٹ جنرل فیض حمید او ڈی جی آئی ایس پی آر میجر جنرل آصف غفور هم موجود و بطور ڈپٹی سپیکر آپ کی یہ ذمہ داری ہے کہ آپ اس ایوان کے تقدس کو مجروح نہ ہونے دیں آپ اس ایوان کے اندر تمام ممبرز کی موجودگی کو انشور کروائیں اگر آپ یہ ایکشن نہیں لیں گے پروڈکشن آرڈرز ایشو نہیں کریں گے تو پھر اس کو آپ کی کمزوری سمجھا جائے گا رانا ثناء اللہ اور شاہدہ کان عباسی هم د دې پارلیمان غړي د اسمبلی اجلاس کې ګډون د هغوی جمهوري او قانوني حق دی د قومي اسمبلی پوزیشن لیډر شهباز شریف قومي اسمبلی اجلاس ته خطاب وایي حکومت ولې د پارلیمان غړو جمهوري او قانوني حق ورکولو کې د لیم لیټ نه کار اخلي قائد حزب اختلاف کی خدمت میں عرض کرنا چاہوں گا جتنی پولیٹیکل پارٹیز ہیں اور جتنے مختلف ایتھنک گروپس ہیں افغانستان کی لیڈرشپ کے ان کو مدعو کیا جاتا ہے ان کو دعوت دی جاتی ہے بوربان میں اجلاس ہوتا ہے اور لاہور پروسیس کے نام سے ہم ایک نئے عمل کا آغاز کرتے ہیں اور اس میں کم از کم 5 سے 6 ایسی شخصیات تھیں جو وہاں صدارتی امیدوار ہیں افغان حکومت او عسکری قوتونه د مذاکراتو میز ته راوستل لوی چیلنج وو کوم کې چې پاکستان کامیاب شوی دی یولس میاشتو کې د امریکې په موقف کې بدلون راغلی هغوی هم وایي چې د افغان مسلې حل مذاکراتو کې دی د خارجه وزیر شاه محمود قریشي قومي اسمبلی اجلاس ته خطاب وایي د ملک دننه که هر څومره سیاسي اختلافات وي د پاکستان په سرحدونو جغرافیا او دفاع لپاره یو کیدل ضروري دي هغه ځوانانو ته خراج تحسین پیش کوم کوم چې د ملک لپاره ځان قربان کړی ہونا یہ چاہیے تھا کہ جو آج کل پروسیس چل رہے ہیں یہاں سے جو بات ہوتی تو ان کو سننا چاہیے تھا پیس پروسیس کی بات کی طالبان کی بات کی اشرف غنی کی بات کی وہ یہاں آئے 4.5 سال کے بعد آئے غلط فہمیاں دور ہوئی بھوربن میں افغانستان کے لوگ آئے جو پریزیڈنشل کینڈیڈیٹ ہیں وہ بھی آئے بڑا سکسیس اسٹوری بنی مگر الٹیمیٹلی کیا ہوا امریکہ گئے وہاں کیا ہوا فوٹو سیشن ہوا افغان مشران پاکستان تراغلی فوٹو سیشن یہ کر دی دی کی سے بریک تھرو نہ رشوی تے اسمبلی غڑو پروڈکشن آرڈر نہ جاری کی گی پارلیمان بغیر دا غڑو نیم گڑ دی سپیکر دا ایوان غڑو تخپل آئینی و قانونی حق نور کوی دا پیپرز پارٹی غڑی خورشید شاہ دا خارجہ وزیر پر بیان رد عمل وائی دا سے قسم کارونا پر جمہوریت کی نا آمریت کی بھی د گلوبل ٹی ٹوینٹی لیگ ٹورنامنٹ پر یو میچ کے دا پاکستان پخوانی کپتان شاہد خان افریدی شاندار بیٹنگ دا قبل دا برامپٹن وولز ٹیم دا ایڈمونٹن رائلز ٹیم تپ ویش ننزون شکست پر کرے دا شاہد افریدی ٹیم دا آگا جا ریانہ بیٹنگ لے وجہ ٹاکلی شیوی شلو ورنو کی دا پنزل و غارو پزیان دوسا اور ننزون جو کرل بوم بوم افریدی پر سلویخ بالونو دا لس چوکو پنزل چکو پا مرستا یو اتیا ننزونا انٹر ڈویژنل کبڈی چیمپئن شپ پیخور ٹیم فیصل آباد ٹیم تپ شکست اور کول سر چیمپئن شپ گٹلے اسلام آباد کے لوگ شیوی چیمپئن شپ کی دو پیخور کبڈی ٹیم دا فیصل آباد خلاف دا نولس پر مقابلہ کے پسل ویخ پوائنٹوں سر کامیابی تر لاسا کرے چیمپئن شپ کے لاہور پر دریم نمبر امریکائی نیشنل چیمپئن شپ پر 400 میٹر ویمن ہارڈزر کی دلیلا محمد نوے عالمی ریکارڈ قائم کرے دلیلا محمد 400 میٹر فاصلہ پر 2:25.20 سیکنڈ کے سر کرے امریکائی ایتھلیٹ دلیلا محمد روسی ایتھلیٹ 14 کلن ریکارڈ ہم مات کرے
دو پاکستان کرکٹ مینہ والو د قانون اللہ سوا نہ نوی پاک باہر ٹیسٹ دو تاریخ یادگار ٹیسٹ گرزولی دغه میچ کې پاکستان د سنسنی خیز مقابلې رستو بھارت ته په 12 رنزونو شکست ورکړی وو. پی سی بی د سماجی رابطو په ویب سایټ ٹویٹر لنک کړی وو کوم چې ورځو پورې جاری وو. ووټنګ کې 15% خلکو چنائی ٹیسٹ تاریخی ٹیسٹ گرزولی. ووټنګ کې بنگلور ٹیسٹ د 15% اوټونو سره په دویم نمبر راغلی. د خیبر پختونخوا نورو ضلعو پرنګ ټانک کې هم د لوبو محکمې لخوا کیک باکسنګ ٹرائل شروع. د ټورنامنٹ په اړه رپورٹ د بلیټن برخه. ہماری تباہی کا سب سے بڑا سبب یہ ہے کہ 24,000 ارب روپے کا 10 سالوں میں اس ملک کو مقروض کیا ہے اور وہ جواب نہیں دے رہے. ان کے لیے اگر جیل میں ہے تو ایئر کنڈیشن لگے ہوئے ہیں. جو زیادہ جرم کرتا ہے اس کو پرولیجز دی ہوئی ہیں. یہ یاد رکھنا, یہ جو ایک ان کی حدیث ہے وہ آج پاکستان پہ اپلائی کر. کم و خلکو چې ملک لوټلې داغي احتساب کا بکولی شي هیڅ قسم انتقامی کاروائی نه کیږي. په کم و خلکو چې د کرپشن تورونه دي اغي دي د خپل ځان دفاع ثبوت سره وکړي. د تیر حکومتونو د عیاشو سره ملک په معاشي توګه خراب شوی. د وزیر اعظم عمران خان اسلام آباد کې دستوري ته خطاب وایي د پاکستان تحریک انصاف او هلې ځلې ولس ته د انصاف ورکول دي. کی حکومت آئے تو پھر میں کیا کہوں, اور اگر مولانا کا حکومت آئے تو توبہ توبہ, عمران خان کے ساتھ جو حالت ہونے والا ہے نا. که د مولانا فضل الرحمان حکومت راغلو نه عمران خان چې به کم حال وي هغه د ویلو نه دی. عدالتونو ته راتګ د پیپلز پارټۍ لپاره نوې خبره نه ده. موږ د جنرل ایوب جنرل زیاد پرویز مشرف مقابله کړې ده, نو د ګوډاګي حکومت هم کولی شو. د پاکستان پیپلز پارټۍ چیئرمین بلاول بھٹو وینا مولانا فضل الرحمان د اقتدار نه لري کېدو آواز خلکو ته رسوي. د اقتدار نشه پوره کول لپاره د مدرسو ماشومان را جمع کړي. د اطلاعاتو مشیر فردوس عاشق اوان په مولانا فضل الرحمان ټکونه. مولانا دې د قام رهبر جوړ شي او د لارو خلکو ملګرتیا دې پرېږدي. بلاول بھٹو دی بیا په اقتدار کې راتلو خوبونه نه ویني. عوام د کرپټ خلکو احتساب کول غواړي. د 15 جولای احتجاج نه د اپوزیشن احتجاج اصلي مخ ولس ته پړاګه شوی. د خیبر پختونخوا اطلاعات وزیر شوکت یوسفزئی د بلاول بھٹو په بیان رد عمل وایي فضل الرحمان د پارلیمان نه بهر وخت نه تیریږي. د وزیر اعظم عمران خان په مشرۍ کې وفاقي کابینه غونډه نن اسلام آباد کې طلب. د اجلاس دوران به د ماشومانو د حقونو لپاره د کمیشن په قیام غور کیږي. دین علاوه د تفریحي او ډالۍ ورکولو په اړه فنډ ختمولو معامله هم د اجلاس په ایجنډا کې شامل. د پیسکو ایم ڈی تعیناتی په اړه سمری به هم اجلاس کې پیش کولی شي. د پیښور حیات آباد تانی حدود فیضری چوک کې د پولیس اهلکارانو لخوا په ګنډمارو ډزو له وجې یو راکي د ژوند لاس وینځلې. د پولیس په ډزو ژوبل شوی تن نیمه ګنټه په سړک پروت و. کوم چې هسپتال ته منتقل کېدو نه پس سا ورکړې. د پیښې اف آی آر حیات آباد تانه کې درج. حیات آباد کې د پولیس پر ډزو د عام تن په مرګ د وزیر اعلی خیبر پختونخوا نوټس. د آی جی پختونخوا نه د پیښې رپورټ طلب. آی جی پولیسو د پیښې په اړه تحقیقاتو لپاره انکوائری کمیټي جوړه کړې. کمیټي به د پیښې رپورټ آی جی ته پیش کوي. پیښور تعلیمی بورډ لخوا د 12 جمعات سالانه امتحان د نتیجو اعلان. د جناح کالج فار وومن طالب علم تزمین ملک لومبی, ساجد علی شاہ دویم او د جناح کالج میمونہ خان دریم پوزیشن ترلاسه کړی. د تعلیم مشیر ضیاء الله بنگش لخوا په کامیاب طالب علمانو انعامونه تقسیم.
ملکن ڈیویژن کے دس سیلاب خطرے لوج ایمرجنسی اعلان ٹولو ضلع کے کنٹرول روم جوڑ شوے مرکزی کنٹرول روم ڈی سی سوات دفتر گرزول شوے ملکن ڈیویژن کے دس سیلاب خطرے لوج ایمرجنسی نافذ د ضلع انتظامیہ ٹول اہلکار چٹیاں منسوخ د سیلاب متاثرین لپارا بد فوج نہ ہوم رست ترلاسہ قبل شی د ڈی سی سوات وینا کراچی کے دوباران دوران دا کرنٹ لگے دو لوجے نہ کسانو دا جوند لاس وینزلی اس کی ذریعے وائی دو معشمانو پوگو کے لوبی قولی جے کرنٹ نیولی مختلف پیخو کے وہ نور کسان ہم دا کرنٹ لوجے مڑشیوی کراچی کے دوباران سلسلہ جاری دا سن تعلیم محکمے دوباران لوجے سبا کراچی کے دو سکولوں و کالجوں بند ساتلو فیصلہ کرے افغانستان کے صدارتی الیکشن لپار دا انتخابی مہم آغاز مہم ب 15 ستمبر پوری جاری ہوئی دا موجودہ صدر ڈاکٹر اشرف غنی پر شمول 13 انتخابی امیدواران پر میدان کی دو ستمبر پر 28 منیٹہ ٹاکل شوی افغان انتخابات تردی محال دا افغانستان دا استحکام پر خاطر 2000 زنڈول شوی